سوائے الا اللہ لا الہ الا اللہ مخبشان کمر نشت دل برائے
مخ د سر مختا ہے خل گوری اے گن خپل می اثر نشتا ہے دل برا سبحان اللہ دوسری کوٹو لور دی نا او اے ٹول یو یو سبحان اللہ Mama dia cukup. Stasun suwa bu shuru mam suwa bu shuru. Oda nazuru no muzuru no mala gwe kha. Kas mau pe jendo khu dar gwe. Aba sadi wala sadi pe je ne. Wo hai subhanallah. Subhanallah. Stap makh da israr makhta hai. Stas ne ki tarah bana. Maguri اثر نشتا ہے دل برائے اوز دیلی ونے وے خوچی ہم تو اسی دلے وے زدیلی ونے وے خوچی ہم تو اسی دلے خیر میں ٹول اپنی مدینہ بھی دمات لے وے زدیلی ونے وے خوچی ہم تو اسی دلے زدیلی ونے وے پر موکلیر دا خپل میر دا خیر شو نه نه دا ماس ما نه تاسو کوي هاو مز دي شو خو دا غلې دې جيب کې چوي دا خپل اوس کړ دا دې په جيب کې خپل جيب نه دی تا څه نه کوي سبحان الله وای سبحان الله ما ته وکی دې یم بو بستا دو خل خر غړ مدیدار پر موکلیر ما صبح کو میں انتظار سبحان اللہ استائے کو سو کے خلے خلے کر زید لے زدیلی ونے وے چل تو سید لے زدیلی ونے وے چل تو سید لے مسجد نبوی کے خاص پر یوزل جلتا سبحان اللہ پدی زے کی داز متاے ستاف کول رو زے تا چی منگر وخت کتلے سبحان اللہ رو زے تے چی مار وخت کتلے زدی ونے ایا سړی ورته را جمعه دي کینه نات خواني شروع وکړه زه شک څنګه شکې ای د یار تر کې اوسې دل سټو کین دینو اخ کول ستر کو تک تل سټو کین دی ای قلم شوندو پسر نه سمای حیرانې کمای د یار مخبان دی لیکل سټو کین دی چنی مشی دولت یار راشی زائر خدا اسمان ستورش میرے سٹوک ندی اے اب روئی ہر یو وشکائے دچری گواڑی زان پشمس وزول سٹوک ندی سبحان اللہ
یاد پتنګ دا و مر شکول ای کوستا است پیدا نکوي یا په دنیا کی یا تیار درتا رسی دل شټو کین دیز دیلی ونه روزی په خاطی په ټوپ نه نه واخی ادب ها استاد روزی خوا کی بس په درو ته مشغولې دلې زدیلی ونه و خوش حال تا وسیلې زدیلی ونه و خوش حال تا وسیلې مونږ ټول محمدیان یو کنيو یو د بشیر دویم ښا ختم نبوت پنوم قربان شیدای ما ګوري کتاب وروړي کتاب لا بند پروت دی ګوره کتاب شروع کړم لږ هل کتاب شروع کو ګوره ها اخره پورې به یو ما ستان مو چې څومره لیټ شي ثواب زیات دی علماء نه خای خای پرمایش سبحان یو پرمایش کوي نو حالت مولي شپ د اجازه غواړي ګوره تاسو به بشمان دي اجازه بغواړي ان شاء الله دا پرمایشونه یو یو برازي دا بیا کو په کناره دا خو تاسو ما سره یو نسبت جوړ شو اجازه احمد سره تبو وای ان شاء الله بیا یو پروګرام جوړوي نو سره ما پکې واز را بلې بیا وګورو دو دو درې دګټه بچې لګیا مې تاسو څنګه ناشې تاسو ما په دې ډېر غیرت من خلک او غیرتي خلک یې د کالیاس ډېر تکړه خلک دي الحمدلله زمون بابا بدل تر تو شاه جهان استاد بالا کړي نو مور دلې پاک رب په هر کار کې موجود دي زمون نکو او دا ناچ ما کوم په دا حسین بچس زمون باندې شو په سرحد کې شاعر نات خوان نو دا ټول الحمدلله ما په سر دوم مشران دي دا ټول یو نسبت دي الحمدلله تاسو خخ خلک الله تاسو زمونږه نسبت قائم دائم لري امين وای امين وای ز محمدي يم ولا ز محمدي يم ز محمدي ولا ز محمدي يم چې به چهره د مصطفی نه لیدا سبحان الله انا ګولونه خپلوي ګولونه تا خپلوي زه به شوم د خپلوم چې مصطفی خپلوي سبحان الله حال دي په دې خبرو مو تاسو ټولو لا د عمل کولو توفیق نصیب کړی به راځو ان شاء الله خیر دي دا صبر کوم چې وړي سبحان الله ان شاء الله بیا راځو چې ازغی لري ګولونه کې څه چل شتا د آشنا خو بو یادونه کې څه چل شتا دا درنی درنی شملی ورته ټیټیږي د شلي دلی ګریوانونو کې څه چل شتا انګريزان چې په لندن کې دی یریږي
اے د پګړے پدی وایو کی سے چلشتا اس وندن نه دی ښا او کنه نو د علماء قدر کوي د نیکانو خلق قدر کوي خو زمانه ته جو ګور نو خیر زمانہ تاسو سره سات نو ورکې تاسو به زمانه سره نک سات ورکوي ها جی زمکه بدل لګو اسمان بدل دے دنه نزړه کې می جهان بدل دے ستا فقطو باندې حیران یم مشنا دا ته بدل کې میزان بدل دے دل ته بشمیر انسانانو سیږي هر یو انسان لبل انسان بدل دے او نن هم حسین سره یزید په جنگ دے اے دشمنان هغه خو میدان بدل دے وما علینا الا البلاء صبر مش بیا ان شاء الله الله خوشاله کړم کومې پېښې ولې څنګه خبرونه ته اجازه درکړه؟